अस्सलाम वालेकुम औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम د مو ډېرې قدرمنې زه نن خو د کټخېلې ته لکي مرور ته بلال خان ډاکټر بلال خان ته راغلی یم د مو د املا د سپاینل کارډ مسله وه تقریبا 10-12 سال مې شول چې مو پېښور نه اسلام آباد نه هر دېشه مې علاج وکړو خو مو هېڅ قسم شفا ورسره ونه شوله نن زه الحمدلله ډاکټر بلال خان ته راغلم او دلته کې مو د مو علاج یې وکړو د مو د سپاینل کارډ مسله وه الحمدلله بغیر د اپریشن نه بغیر د هېڅ قسم هغه نه څه په ښکلې طریقې سره مو تکلیف تقریبا ختم شو دغسې د مو بچی و د ایغ د املې د پټۍ مسله وه امې ځون سره راوستو ډاکټر صاحب چیک اپ وکړو ماشاءالله هېڅ خپل د کومه طریقه وه د علاج هغه یې وکړه او هغه دستي مو کوي مو ته وویل چې ابو زه انشاءالله الحمدلله مو چې کومه پټۍ مسله وه املې درد مې ختم شو زه صحیح شوم نو زه ټولو ملګري ته دا خوست کوم چې هلر برمشه وي چې کوم د داسې مسله د سپاینل کارډ مسله وي د پټۍ مسله وي په لکي مرور شي کټوخېل شي ډاکټر بلال خان صاحب رابطه کولی شي انشاءالله په ښکلې طریقې سره په کمې پیسې په لګولو سره به تاسو انشاءالله علاج تسلي بخش کېږي زه خپل ټولو ملګري ته دا وینا کوم چې انشاءالله په اعتماد سره درسي چې زه خدای د 12 سال بیمار وم چې مو د پټۍ مسله وه د سپاینل کارډ مسله مې الله پاک صحیح کړم انشاءالله چې تاسو ته الله پاک شفا درکړي ډېر ډېر مننه والسلام